سلام قدر منو لیدون کو دنن رزی سو تازو مهم خبرنو تخرا غلاست لمین یوټیوب چینل زخه ننګرهار کې ډیورن فرضی کر ختنی دی طالبانو ته د تیار سي امر شوه د ننګرهار چارواکو د دغه ولایت په لالپوري ولسوالۍ کې ډیورن فرضی کر ختنی دی د خپل ځواکونو د تیار سي خبر ورکوي د ننګرهار مطبوعاتي دفتر تازه په دې اړه په خبرې کړي خبر پاڼه کې ویلي چې افغان ځواکونو پر ډیورن کرښه د پاکستاني ځواکونو د تازه جوړیدونکو تاسیساتو د مخنیوي تر څنګ د پاکستاني لوري له خوا غځول شوی افغان تار هم ټول کړی او له ځان سره یې وړی دی په خبر پاڼه کې چې ازادي راډیو ته استول شوی راغلی چې د ختیځ زون تنظیم رئیس او د ننګرهار والی مولوي محمد داود مزمل او د ولایت مرستیال د یو شمېر نظامي مسؤلینو په ملتیا له سیمې لیدنه کړې ده او دغلته یې خپلو ځواکونو ته د هر راز ملاتړ او چمتووالي ډاډ ورکړی دی دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ ناوخته په ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر ویډیوګانې لاس په لاس کېدې چې پکې یو ځایي طالب مشر د لالپورې ولسوالۍ په صفري نقطه کې د یوې پاکستاني پوستي ساتونکو ته د دوی لخوا د تازه تاسیساتو د جوړولو پر سر خبرداری ورکوي او د فعالیتونو د درېدو غوښتنه ترې کوي په دغو ویډیوګانو کې پاکستاني لوري ته ویل شوي چې په سیمه کې پر فعالیتونو به غلي پاتې نه شي دوی امریکا وایي افغانستان ته د نغدو پیسو د لیږلو په لټه کې یو امریکا وایي د داسې لارو چارو په لټه کې دی چې وکړی شي افغانستان ته د بشري مرستو تر څنګ نغدي پیسې هم ولیږي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نیټ پرایس په یو خبري کنفرانس کې ویلي چې دوی په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه بشپړ معلومات لري او له ټولو نړیوالو مرستندویو بنسټونو سره په اړیکه کې دي چې دغه هیواد ته بشردوستانه مرستې ورسول شي د په خبره همدا اوس له ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو بنسټونو سره په دې اړه بحثونه روان دي چې څنګه وکړی شي افغانستان ته د بشردوستانه مرستو تر څنګ نغدي پیسې هم ولیږي او هلته د اقتصادي او بشري ناورین مخنیوی وکړي امریکا همداراز وایي چې تر دې دمه امریکا د افغانستان تر ټولو ستره مرسته کوونکی هیواد دی خو دوی په یوازې ځان دغه ناورین نه شي کابو کولی نو له همدې امله د سیمې له هیوادونو هم غواړي چې له دغه هیواد سره خپلو مرستو ته ادامه ورکړي هغه د کنګل شوي شتمنۍ په اړه څه نه دي ویلي او دا یې هم زیاته کړې ده چې د تخلي ماموریت به ادامه لري او د پای نیټه یې نه ده مشخصه شوې طالبانو کابل کې یو متقاعد جنرال نیولی دی پامیر قلي اردو پخوانی مرستیال ادم خان متین کورنۍ تایید کړې ده چې نوموړی متقاعد جنرال کابل کې د طالبانو له لورې نیول شوی دی د دغه متقاعد جنرال زوی امید متین له هشت صوب ورځپاڼې سره په خبرو کې د خپل پلار نیول کېدل تایید کړي او وایي طالب ځواکونو مې پلار شنبه د لیندۍ پر اووه ویشتمه د ماسپښین شاوخوا یوه نیمه بجه له کوره ځان سره وړی دی د نوموړي زوی وایي پلار یې برید جنرال و او د پخواني حکومت له سقوط یو کال وړاندې تقاعد شوی و ورته مهال د دغه برید جنرال د کورنۍ غړي وایي له دې وړاندې دوه وارې کور ته طالب ځواکونه راغلي او زرې موټر او یو کلاشینکوک توپک یې له ځان سره وړی خو دا ځل یې خپله هم له ځان سره وړی دی هغوی وایي چې متین د طالبانو د ټول بخښنې له اعلان وروسته له هېواده بهر نه شو خو ښکاري طالبان خپلې اعلان کړي ټول بخښنې ته ژمن نه دي ایران نړیوالې ټولنې ته ویلي د افغان کډوال د ساتلو لپاره پیسې راکړي د ایران بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالحیان وایي چې نړیواله ټولنه باید په ایران کې د افغانانو د ژوند شرایطو ته ځانګړې پاملرنه وکړي نوموړي دغه څرګندونې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالي کمشنرۍ سره په کتنه کې کړې دي هغه ټینګار کړی چې ایران د افغان کډوالو ته د نورو خدماتو د وړاندې کولو وړتیا نه لري د ایران د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو له عالي کمشنرۍ رئیس فلیپو ګراندي سره په خبرو کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغان کډوالو ته د خدمتونو رسولو لپاره دې له ایران ته پیسې ورکړي هغه دغه راز ویلي چې هیواد یې په دې وروستیو کې د افغان کډوالو د لویې څپې سره مخ دی او دغه هیواد د دې وړتیا نه لري چې دوی ځای پر ځای کړي په ورته مهال ایټالیا پرون له افغانانو سره د شاوخوا 21 میلیونه یورو د مرستو اعلان وکړ بریتانوي بنسټونه وایي راتلونکو میاشتو کې به د افغانستان نیمایي نفوس د لوږې له ګواښ سره مخ شي د بریتانیا دوه خیریه بنسټونو خبرداری ورکړی چې د ژمي موسم په راتلونکو دریو میاشتو کې به د افغانستان نیمایي نفوس چې شاوخوا 22 میلیونه افغانان کېږي له سختې لوږې سره مخ شي په بریتانیا کې د اکشن ایډ په نامه یوې خیریه موسسې ویلي چې په راروانو دریو میاشتو کې ښایي د افغانستان نیمایي وګړي چې څه باندې 22 میلیونه کسان کېږي له سختې لوږې سره مخامخ شي په ورته مهال د ډي ای سي په نامه یوې بلې خیریه موسسې هم په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په سږکال ژمي کې له شاوخوا 1 میلیون افغان ماشومانو د خوارځواکۍ له کبله د مرګ له ګواښ سره مخامخ دي
دواړو بنسټونو له نړیوالې ټولنې غوښتي چې په دې دریو میاشتو کې باید افغانانو ته عاجلې بشري مرستې ورسوي. بلینکن وایي د داخلي ماموریت لپاره ټاکلی مهالویش نشته. امریکا وایي د داخلي ماموریت لپاره ځانګړی مهالویش نشته دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په داسې څرګندونو کې ویلي چې دوی د هغو کسانو ایستلو ته ژمن دي چې ژوند یې له خطر سره مخ دی او یا یې د وتلو شرایط پوره کړي وي. د ده په خبره د داخلي ماموریت د پای لپاره هیڅ راز ټاکلی مهالویش نشته ده او تر هغې به ادامه ولري چې ټول په شرایطو برابر کسان ایستل شوي نه وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت تر دې وړاندې هم ویلي و چې د تخلي ماموریت به ادامه لري ځکه تر دې دمه ګڼ امریکایي وګړي او په شرایطو برابر کسان په افغانستان کې پاتې دي او دوی یې ایستلو ته ژمن دي. بی پولی ډاکټران وایي په ماشومانو کې خوارځواکي ډیره شوې ده. په افغانستان کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر لوړ شوی دی. د بی پولی ډاکټرانو له لورې په یوې خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې په ځینو ولایتونو کې په کلینیکونو کې د هغو ناروغانو شمیره لوړه شوې چې په خوارځواکۍ اخته دي. سرچینې وایي وچکالي، ناوړی اقتصادي وضعیت، جګړې او کډوالي د دغه ستونزې د پراختیا سبب ده. په اعلامیه کې راځي چې د سمو روغتیایي خدماتو نشتون هم د دې سبب شوی چې پر خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر لوړ شي. د بی پولي ډاکټرانو روغتیایي بنسټ دغه راز له مرستندویو هیوادونو غوښتي چې د افغانستان د روغتیا برخې لاسنیوی وکړي ځکه دمګړي خلک له پراخو ستونزو سره مخ دي او د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. عربستان د سنا پر هوایی ډګر برید کړی دی. سعودي عربستان په یمن کې د دې هیواد پر ستر هوایی ډګر بریدونه کړي دي. د سعودي عربستان په مشرۍ د حوثي اغیانو ضد ائتلاف وایي چې دوی د ځینو هدفونو د له منځه وړلو لپاره د سنا پر هوایی ډګر بریدونه کړي او په دې ډګر کې شپږ سیمې په نښه کړي دي. ویل کېږي چې په دې بریدونو سره د سنا هوایی ډګر فلج کړل شوی دی. سعودي عربستان تر دې وړاندې خبرداری ورکړی و چې مرستندویو بنسټونه او عامه وګړي دي له هوایی ډګره لرې شي ځکه دوی پر دې ډګر د برید پلان لري. عربستان ادعا کوي چې حوثیانو له دې ډګره د ورانکاره فعالیتونو لپاره کار اخیست. د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا ښې شېبې د الله پامان.